السلام علیکم، څنګه یاست؟ جوړ یاست؟ کړه یاست په خیر یاست؟ ښه خدای وختونه در ځای کوم چې د دې ډایرکټ په سبجیکټ خبرې کوو. سبجیکټ مو چې څه اخیستی هغه اونکولوژي مو رااخیستی ده، چې په هغې کې پارټ 2 دی. سیده اونکولوژي چې شته، اونکو چې دی کینسر ته ویل کېږي او سرطان ته ویل کېږي. لوجي مطلب چې دا سټډي ته وایي. په هغه کې مو څه شی رااخیستی دی؟ ټیومر مارکر یا بایو مارکر. سیده په دې کې بیا په دغه بایو مارکر کې چې دی بیا یو نومیږي د اف پی په نامه باندې، یعنی الفا بیټو پروټین ټیسټ باندې. اوس راځو ګورو چې دا ټیسټ څه مطلب لري، څه وخت جوړیږي او څه چیز لپاره کیږي. په دې باندې ټوله په دې کې سر خلاصې سیده. او زه یې په انګلیش پښتو ته وایم، بیا په تسلي سره در خلاصوم. سیده الفا پروټین از glycoprotein that is produced in early fetal life by the liver. الفا پروټین یو ګلایکوپروټین دی چې د جنین په لومړی ژوند کې د ځیګر لخوا تولید کېږي. یعنې د دې جملې مطلب دا دی چې دا وایي دا کوم الفا پروټین چې دی دا دې ته ویل کېږي ګلایکوپروټین. سیده دا څه وخت جوړیږي؟ دا هغه وخت جوړیږي چې کله کوچنی جوړیږي د مور په نس کې، نو دا هغه وخت جوړیږي. د چا په ذریعه جوړیږي؟ هغه د اینې په ذریعه جوړیږي. سیده او دا چې دی د ټولو زیات چې دی دا کم پروټین چې دی په دا کوچني کې په دا وخت کې، مطلب تر ګردو پروټین زیات، یعنی پلازما پروټین چې دی هغه دغه پروټین زیات وي په دا کوچني کې. سیده او دا چې دی اممیچور سیلز دي د اینې، یعنی نابالغه کوم چې د اینې سیل حجرې چې دی هغه یې تولیدوي. سیده او دا چې دی په کوچني کې چې دی د کله چې د مور په نس کې وي، یعنی هغه چې د 14 تر 18 پورې هفتو پورې وي، نو په هغه وخت کې دا په کوچني کې نو کوچنی چې کله د مور په نس کې، نو په دې کې دا بیخي ډېر په تعداد باندې تولیدېږي. نو او که دا کوچنی پیدا هم سي د 18 میاشتې ونیسي، بیا تر 1 کاله پورې د دې لیول په دا مابینځ کې ډېر وي. لیکن دی چې 1 کال یا 18 میاشتې ته ورسېږي چې کله دی دغه کېږي، نو هغه وخت کښته شي. او په غټ کې راتلل د دې علامات ډېر خطرناک کېدای شي. سیده نو په دې وجه باندې لکه بالغ انسان وي، نو په هغه کې د دې راتلل بیخي غټ خطرناک دی. زه اوس مخته ساده خلاصوم. سیده او په زنانو کې چې کوم کوچنی لري، په هغه کې چې راشي هغه دونه مسله نه لري. سیده هغه هغه وخت چې کله د 14 هفتې ونیسي، بیا د 18 هفتو پر مابینځ کې. سیده اوس راځو مخته ګورو چې دې تخصصي امپورټنټ چیز دی، یعنی ډایګنوزس امپورټنټ چیز دی. دا موږ د چیز لپاره کوشش کوو چې معلوموو یې موږ ته څه اهمیت لري چې دا معلوموو. سیده هغه دا وجه دا په دې دا امپورټنټ شی مو نور مخته نور جملې دي چې په دې زه ډایګنوستیک امپورټنټ تر وښیم کوم موږ ته تخصصي یا تخصیص چې کوم یعنی اهمیت لري. هغې مخته ځو. الفا فیټو پروټین یعنی is used as a tumor marker to help detect and diagnose cancer of the liver, testicular and ovaries. دا موږ ته یعنی دا کومک راکوي یا دا په دې کې کارېږي. دا ټیومر مارکر دی چې موږ ته کومک راکوي، یعنی په ډیټیکټ کې، یعنی په پیدا کولو کې د سرطان، د چی شي سرطان، د اینې سرطان، د خایو سرطان، کوم ټیسټیکل ورته وایي، د هغو کوم سرطان وي، یا د اوریز د هګیو کوم چې کوم د هګیو د زنانو کوم تخمدان چې دی په هغه کې چې کوم کینسر وي هغه موږ ته راشي. یعنی د هغو تخصیص کې مرسته موږ ته کوي چې دا کوم ټایپ کینسر دی، که د اینې دی، که د ټیسټیکل دی، او د اوریز دی. سیده بل موږ ته AB is measured during 16 or 18 weeks gestation as a screening test for neurological defects in the fetus. نو د مطلب دا دی، د دې جملې مطلب دا دی، دی وایي کله چې د 14 هفته یا 18 هفته شروع وي، نو په دا وخت کې بیا موږ ته دی کوم چې نیورولوژیکل یعنی کوم عصبي نیمګړتیاوې اندازه کوي، موږ ته راښیي چې دا موږ ته راښیي چې کله د مور په نس کې چې د 14 یا 18 هفته شروع وي، نو په هغه وخت کې د عصبي کوم رشې جوړېږي یا ټیوب جوړېږي، نو هغه چې کله نیمګړتیاوې پاتې شي یا نیم پاتې شي، د هغه حالات هم موږ ته راښیي چې موږ کله د زنانو څخه وینه واخلو په دا وخت کې چې که دا موږ ته راښیي چې د عصبي نیمګړتیاوې څنګه دي او څنګه دي. هغه اوس ګورو څنګه کېږي او په کومه طریقه کېږي. اوس به دلته خپل لاندې سره خلاصېږي. When the neural tube
is not closed. FB leaks into the amniotic fluid and release the FB levels. These in turn rise level of the FB in maternal bloods. کله چې ته عصبي ټیوب بند نه وي نو اف بي د منوټیک مایع ته ننوځي او د اف بي کچه ټیټوي او د په بدل کې د مندې په وینې کې د اف بي کچه لوړوي. یعنې دغه وجه کیدای شي نو کله چې هلته د مور په نس کې دا نیورل ټیوب چې ته وایي دا کوم د عصبي ټیوب چې دی یعنې عصبي کوم چې ټیوب چې دی نو دا کله چې بند نه شي دا خو هلته جوړېږي نو کله چې جوړېږي خپل پر اندازه باندې جوړ شي بره بند شي هغه کلوز شي یعنې هلته خپل ځای بند کړي نو چې کله دا کلوز نه شي یعنې بند نه شي نو دا بیا لیک کېږي. لیک مطلب دا دی چې دی بیا د کوم سیل چې دي او د کوم پروټین چې دی ګلایکو پروټین چې دی د اف بي یعنې الفا پروټین چې دی دا بیا څه سمو کې امنیوټیک فلویډ ته ولاړ شي. دا بیا په نس کې د مور کوم اوبه چې دي هغو اوبو ته ولاړ شي. نو هغو اوبو ته چې ولاړ شي د دې مطلب دا شو چې کله په کوچني کې بیا څه مسله کېږي کمیږي په کوچني کې چې دی د دې لیول کم شو نو کله چې کم شو هلته هغه عصبي ټیوب سم نه جوړېږي نو او د مور کچه چې ده په دې وجه باندې په مور کې بیا د دې لیول زیات شي نو دغه وجه کېدای شي نو په دې وجه باندې موږ د عصبي یا نیورولوژیکل نیمګړتیا موږ معلوموو په دغه کې یعنې په دغه پروسس کې د کېږي. اوس راځو چې ګورو دا کم کینسر موږ ته جوړېږي په عینه کې کوم کینسر جوړېږي او د هغو نومان چیش دي یا د هغه کینسر ټایپ چیش دی صحیح ده او ګورو د دې نارمل رینج نور څو دی صحیح ده. اوس راځو په دا کینسر درته وایم بیا وځو by a variety of tumor including hepatocellular carcinoma या hepatoblastoma and non-seminomatous gram cells tumor of the ovary and testicles. د مختلف ټومرونو په واسطه د هایپټوسیلولر کراسینوما یا هایپټوبلاستوما یا د تخمدان او یا د ټیسټیز غیر سیمینومایوټس یا جرثومي حجرې ټومرونه جینونو کراسینوما یعنې د دې مطلب دا دی چې اوس وایو یا موږ ته دا د قسم د نومان سلو. اوس راځو هایپټوسیلولر چیش دی یو پله په دې سره خلاص کړه چې هایپټو مطلب چیش دی. هایپټو چې د په عینه کې یو کوچني حجرې ته وایي کېږي د دې یو قسم حجرې دي د عکس کې زه در ښکاره کوم دې ته کېږي د هایپټو په دغه وجه باندې دې ته د حجرو ته وایي کېږي نو دی وایي هغه حجرو چې دی د هغو کینسر پیدا کېدای شي یعنې هایپټوسیلولر کراسینوما ورته کېږي. کراسینوما بیا د کینسر یو ټایپ دی صحیح ده. په دې کراسینوما باندې زه ماسې یو عکس ښکاره کوم نور سر نه در خلاصوم چې دا کراسینوما چې تخلي پیدا وسه سرطان ته وایي کېږي هغه زه بیا په هیسټولوژي کې درښیم صحیح ده. نو دغه کینسر کېدای شي یا هپټوبلاستوما کېدای شي. هپټوبلاستوما هغه کینسر دی چې یعنې د حجرو امیچور سیل دی یعنې نابالغه سیل زیات شي. کوم نابالغه سیل چې هغه د اوس پر بلوغت ته نه رسېدلي نو هغه زیات شي په عینه کې صحیح ده. او نن سیمینومایوټس چې دی ګرام سیلز ټیومر دا بیا د اوریزو ټسټیکز یعنې د خایو یا د هګیو قسم کینسر دی. دا بیا پر څلور برخو تقسیم شوی دی. اول دې ته وایي کېږي ټیټراټوما ملیګننټ بل دې ته وایي کېږي هغه یولک سیل کراسینوما وایي کېږي یو دی امبرونل کراسینوما ورته وایي کېږي صحیح ده. یو دی بیا دې ته کریو کراسینوما ورته وایي کېږي. دا خپل د کینسر خپل مختلف ټایپ دی صحیح ده. دا چې زه بیا ټرم اف کینسر د ښیم په هغه کې د ښیم چې د دې ټرم مطلب چې دی دا کینسر دا کوم کینسر دی صحیح ده خالي په یاد وساته صحیح ده. په دغه کینسر کې د پروتوکول حالات راتلی شي یعنې دغه کینسر کېدای شي صحیح ده. اوس راځو ګورو چې د دې په کم لیول کې د کوم شي چې دا راشي په کوم شي کې زیات راتلی شي او په کوم کینسر کې کم راتلی شي صحیح ده. یعنې دا په دغه کې کله چې موږ د هایپټوسیلولر کراسینوما ووینو په هغه مریضانو کې دا د 80%
80% ونیسي راتلای چې کوشش کړي چې یعنې په هغه کې دا کېدلی شي سي د کوم چې دې ته هایپو سلولر کارسینوما وایي کېږي نو 80% ناروغان کېدای شي یعنې د دې کچه کېدای شي که کله راشي نو دغه کچه دې کچې ته علامات کولی شي سي ده په دې کې دونه کنفیوژن مه کوه سي ده خالي په یاد وساته او بل چې دی یعنې کله یو بل پرسنټیج چې دی یعنې 50 ونیسي یا د رابعه پورې چې کوم مریضان دي هغه نن سیمینو مایوټس کېدای شي ټسټیکولر ټیومر کېدای شي یعنې که ته هم په انسانانو کې وګورې زه د زنانو د نارینه دواړه درته وایم یعنې په هغو کې چې وګورې په 50 یا د 80% نن سیمینو مایوټس کېدای شي هلته 80% هایپوسلولر کېدای شي دلته یعنې 50 څخه د 80% پورې دغه کینسر راتلی دا یو نالج دپاره مې درکړي په دې باندې دونه سوچ مه خرابوه راځو ګوره د دې نارمل رینج څه دی سیده چې کله زنانه کوچنی ولري د 14 څخه د 18 هفتو پورې په دې مابینځ کې چې ته کله د زنانو سیمپل واخلې نو هغه د 10 ونیسي بیا د 240 مایکروګرام پر ملي لیټره پورې نارمل رینج دی یا د 2 ونیسي بیا د 116 پورې 9 ګرام پر ملي لیټره پورې د دې په جسم کې نارملي ولې خو هلته ما درته وویله وجه یې مالته درښولې ده چې ولې ده سیده او دغسې بالغ انسانان دي یا عمر یې مطلب زیات دي نو هغو د زیات کوشش کوئ چې د ریپورټ نارمل رینج وګورئ بیا دغه ورکوئ خو بهرحال بیا هم په یاد ولې ډېر چینج فرق خو یې دارې وده سیده نو هغه د 0.9 ګرام پر ملي لیټر سوي بیا در 9 ګرام پر ملي لیټر پورې نارمل رینج دی په جسم کې سیده او که زیات شو 400 ته ورسېدی نو دا بیا دا علامات ورکوي چې دا د اینې کینسر دی بل شی نه شي کېدای د اینې کینسر کېدای شي سیده او د دې دپاره به ته په کوم ماشین کې سمپل راخلې او د چیش کې به سمپل راخلې جل ټیوب باندې چی شي سیده هغه به ته سیرم راخلې په جل ټیوب کې جل ټیوب کې به راخلې او دا ټیسټ چې دی دا په اټو انالایزر کېږي اټو انالایزر په دې کم وي او په هر ماشین کې چې وو نوم په هغې کې کېږي خو هارمون انالایزر به لازمن وي هغه کوبس ای 411 کې کېږي دا بیا فل اټو دی په دې کې دونه غټ مشکلات نشته سمپل ورچو کېږي د دې خپل ریجنټ دی فل اټو دی هلته به ته سلیکټ یې په دې خپله د دې ریزلټ درښیي سیده نو په دغه کې په دې ټیسټ کې راوکړه ویډیو مې خوښ شوی لږ کنفیوژن راغلی یا زما څه کوم ځای غلط شوي هغه ته بیا خپله هم سمواسي سیده نور مو بخښه به کوئ